دامي تاتا احساس ترکولو ستا پا حرا داكي زيو گستاخ بغاوت بينم ستا دا سر کرز لا ندي ادا شوي ادا بشي ستا کرز و سود دوارا تاسي معلومي گي چه تا طول عمر ما پا خپل قید کے ساتھ الغواري سدا پلار پا کرز کے ناس تیم پا سزا کے نا دیر تیز دار دے ستا دا خبرو نازنین زخو تالا مبارکی لرا غلیو چه ستا پلار را روان دے دا خپل معایده نا یو میاش وران دے خو ما تا پتا نوا چه تا تیت لارا رسی دلی دا دا سر سردار علی رابطه کردی دا آو کل رازی دا دا بابا خو خدا خو لکا دیر زر آو مبارک دیشا استاد پلار درالتون رو بڑان دے زد دالے جنشم برداشت کولے اصل لګیو غب شپ را سره غولو خو ډېر لوی شیطان دی ماشوم شیطان نشي کېدی شیطان به ما سره وي شیطان به تا سره وي شیطان به رحیم دادی سره وي او سردار علي سره به هم یو بوډا شیطان وي سردار علي د دماغو نه وباسه قام خپل کبیلا خپل وطن خپل خورا زمون جامع دی د دیره چې سړی بهر شي نو لوس کاری کینا مندل شو سلام علیکم دمداري راغله اواز کوړ تو سلکوا دار سمون د ماشوم د پاره کو چې هغه دل تر ورسی راځه راځه السلام علیکم وعلیکم السلام کینا رامدادیا تو بخکتا کل دی کماندان سے چی کل اتا سوکا مکو آغا ما شم را وصل لی کماندان سے زبا یا سور رو کلار شما دی تروغ ہوئی کماندان سے تروغ ہوئی یوی ورزی تک را تک دی اگر دا کنر دوستان بنا رازی ہاں اس را تر آیاد شو زما دا کنر دا دوستانو سکار دے دے بلار شی اگر کار بو کی بیا بزر رازی کماندان سیب دے احمد جان مور دیرا بے قرار دا مونگم ٹول پریشانیو تا وار دل رام دا دیا دا کار دے غلط کردے دے چی سمر زرد نکی دی شی لار شا او زر رازا زبا دا کنر دوستانا تووویم اغو سر لارشا ابی بولا او سی تسلیو شوا کماندان سیب منه نبایی تا بز اما سلیو رسی ما ور تویلی دی تکلیف بکو کماندان سیب زبا لارشم خبره به منی کنا منلی دا ته مالا لک زر راولا زه به نوره لانجا وارکم زما د وطن لارې ډېرې اسانې دي لوی لوی میدانونه دي
تاسو خو ټول یو شان مېلس کوي، زما په حق کې تاسو یو تن هم خبر ونه کړ. حبیب الله، دا ستا په حق کې خبره ده، ځکه خو مې خپل ځای ته راغوستې او سلا د سره کوم. شینواری صاحب، دلته خو زه چې په هر ځای کېنم لکه چې په میګتون ناست وي، زه خو په خپل وطن کې په خپل کټونم په کلاره نشم. دا ستا خپلې غلطۍ دي. ټیک ده چې تا خپله کورنۍ لانجه ده، خو اوس کامی مسله ده. کامی؟ کامی څنګه؟ رامدادې دې جرګې ته کېنئ. نه شینواری صاحب، نه، د خپل کام خلکو ته مې مکېنوا. دې خبرې ته خو مې دلته راغوستې که جرګې ته کېنی چې کینو، که دا کیسه ختمو چې زو ته دلته سلا شو، بقایه قومندانه ټوله ذمه داري اخلي. خو تا ته پته نه ده چې زما د لور نکاب؟ هر څه راته معلوم دي. دلته چې کوم خلک په جرګه کې کېني، نو هغوی تا ته نه ګوري، قومندان ته ګوري. او قومندان د خپل کمانډر دوی له لاره جوړوي. بله دا چې تا نه یو غلطي هم شوې ده که نه، تا رامدادي ته تمه څه دپاره ورکوله؟ تمه مې نه وه ورکړې. د ده مور سره مې هسې تشه د رشتې خبره کړې وه، د کور بنده خو که نه، رشته مې نه وه ورکړې. جرګه خو به تا په دې رانیسي. شینواری صاحب، اوس خو ده د پېښور کورنۍ سره ختم نو قومندان هغه ذمه داري م اخلي. مونږ به د عین خپله جینۍ واپس کړو. خو زمونږ یو ماشوم خبر یم، تاسو نوسی به هم قومندان صاحب جرګې ته ورکړي. دا و ته قومندان صاحب په خپله ویلي دي چې رمدادیا د ماشوم په سر به سودا نه کوي. حبیب الله، نوسی دې راغواړي. که داسې وشي نو تا خو به ډېره کوي.